تیرو جمعہ کے کتا ستا یادی ما دا قرآن کریم دا نزول متعلق دا وحی بیان کرے بیا پکے منس کے د نورو عوارضو په بنا باندې هغه بیان پاتې شو. عزیزانو، نن ستاسو په مخ کې دا باس کول دي چې قرآن کریم دا په ابتدا کې چرته و، او بیا دنیا ته په کومه طریقه باندې راغلی دی. او بیا دی کتاب ته که تاسو خیال وکئ قرآن مجید وای، نو دی کتاب تا قرآن ولی وای؟ عزیزانو، دا کتاب آسمانی کتاب دے، بلکې یوازې دا نه، دې سره تورات، انجیل، زبور دا هم آسماني کتابونه. بیا یو سدرۃ المنتہا د پاسا لوح ورطوي، لوح لوح په عربي کې تختې ته وایي. یوه تخته ده چې په هغه تخته باندې دا قرآن کریم مکمل طور لیکلی شوی دی. په دې باندې قرآن کریم په خپله گواه دی چې بل هو قرآن مجید فی لوح محفوظ. نو دا کتاب مکمل طور په دغه لوح باندې لیکلی دی. اس دل ته یو علمی خبره ده چې دا قرآن د خدای کلام دی، د خدای خبرې دی. یو زور او زیرم پکې د بل چا نشته. نو علما وایي چې دا د خدای کلام دی، دا قدیم دی او که حادث دی. قدیم وای دیتا چې ما لا ابتدا له ولا انتها، چې هغه نه ابتدا لري او نه انتها لري. او حادث چې دی هغه نو پیدا شي ته وای، چې نه یو پیدا شي. نو دا قرآن کریم قدیم دی او که حادث دی. امام مالک رحمت اللہ علیہ ډیر لوی سړی و. بادشاہ ورته وویلې چې ته
دلتا دسخطو کا چه دا قرآن حادث ده آغا ورطاوی چه زه دا خدای کلام تا حادث نشم بیلی بادشاوی چه ولی په اعتبار د نقش سره د کتابت او د لیک سره قرآن حادث خو دی امام مالک وی چې څنګه خدای قدیم دی داسې د خدای خبرې قدیم دی نو ما ته بې ادبي ښکاري چې زه د خدای کلام ته حادث وی بادشاہ ورته وی بادشاہ راونی وو او حکم په وکو چې لاسونه رستو وتړی او په دی وګو وګو په کوتکو وهای راوینی وو لاسونه ورته رستو وتړل او په دی وګو وګو په دی کوتکو والو نو دا وګی په ماتې کړی امام مالک رحمت اللہ علیہ بچی بیا څه وخت کې مونږ کولو نو لاسونه به زوړن نیولی ځکه چې هغه داسې لاسونه تړلی نشو امام مالک رئیس الامام فی الحدیث و امام المدینہ د بادشاہ سرا په قدیم او حادث باندې خپل یوګه ما تکړي لیکن سوء ادب ورته ښکارې دو چې د بادشاہ د حکم مطابق زده قران ته حادث وای عزیزانو زمونگم جونده او مونگم زان تا ملیان وای زمونگ آره خبره کتا سو خیالو کئی اغا دا خان دا خلی تابیوی مونگ دا خان پا خلا باندی اسلام خپولاندی کرده ده لیکن ایمان د دغه خلقو چې د بادشاہ په خوله باندې د بیا ادبی کې دو د وجه یو جایز مسلې ته جایز نه ویل قرآن کریم په اعتبار د کتابت او د نقش سره حادث په اعتبار د دې چې هغه کلام د خدای دی خبرې د خدای دی هغه یقیني قدیم دی نو دا کتاب په لوح محفوظ باندې کامل لیکلی شوی تر اوسه پورې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته چې څه وخت کې الله پاک اراده وکړه د قرآن کریم د نزول نو سردار کونین صلی اللہ علیہ وسلم پغار حرا کی شپگ میاشت چلاو خورا کی قجوری او ستوان او بب ازان سر او خیجولے او پاس دغرب سر کے اغار کے بناست دغه وخت کې عمر د رسول الله صلی الله علیه وسلم شپږ میاشتې کم سلویخت کالو شپږ میاشتې چلې کولو نه بعد عمر کمال ته ورسېدو سلویخت کاله شو نو دا یاد لرئ چې یو جنسی بلوغ دی
او یو د عقل بلوغ دی. جنسی بلوغ چې دی هغه 15-16 کاله باندې سړی بالغ شي، او د عقل بلوغ چې دی هغه 30 کاله پس کی. 30 کالو نه مخکې چې دی د سړی عقل نابالغی. دغه وجه ده چې یو لک سلیری زره پیغمبرانو ته الله پیغمبری به ورکوله نو 30 کاله پس به ورکوله چې عقل کمال ته ورسی نو تاکي به اهلیت د خدمت پیدا شي، مخکې به نه ورکول. نړومبنی آیات د قرآن کریم په غار حرا کې چې راغی نو اقرا بسم ربک الذی خلق، رسول الله صلی الله علیه وسلم ته دغه وخت کې جبریل علیه السلام چې دا کلمات راوړه نو په خپل صورت اصلي کې ورته ځان وښود. صورت اصلي د جبریل دی چې د شپږ سوه وزرې دي. یو وزر دومره دی چې د دې اسمان لاندې ټوله دنیا پټوي، او په هر وزر باندې د توحید کلمات لیکلي دي. قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. اروى زربان ذلك. سورة اصلي کی جس وقت کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جبریل لیدو نو حیبت پر آو، حیبت پر آگئے او کور تر آگئے چه کور تراغه نو بی بی خدیجه رضی اللہ تعالی عنها دا مشر بی بی و دا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اغی توائی چه زن ملونی ما پا کپڑو کے پٹکا سڑلوی را باندی راغل دا، اے بی بی آسے نا چه زچر تا وفات نشم. دغه وخت کی بی بی خدیجه لا مسلمانم نوا. رسول الله صلی الله علیه وسلم توایی چه اے محمدا پام کوا چه گبراو نشه، ستاد شان و شوکت نا او ستاد هر ادا نا دا معلومیگی چه الله بتا نا سڈیر لوی کار علی. الله ستاد حلاکت اراده نه دکړي. علماء لیکی چی معلومی گی دا چی خزا چی دا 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 کور وزیر اعظم دا، که خزا ٹکوی ٹول کور ور سر ٹکی، که خزا خرابی ٹول کور ور سر خرابی. اولاد خرابی، میړه خرابی، د کور نظام ټول خراب. تاسو وګوره د کور نظام د ښځو متعلق وګوره، عقل ورته حیران شي چې د کم کور ښځه نه کوي او چې د کم کور ښځه پلیته او مرداری ټول کور ور سره تباش. نن زمونږ ملک په یو عظیم قهر په دې وجه مخته دی چې زمونږ ښځې تباه دي. تاسو وګورئ سهار ټایم کې سړي لا په آرام پراته وي، ښځې د کوره بهر وځي. په دې بازارونو کې وګوره سړی په آرام ناستي، سوداګانې ښځې آئي، زامنې وي ښځه سودا لځي، میړه وي ښځه سودا لځي.
نو زمونگ ده بیدینای لوی باعث چه ده اغا زمونگ ده خزو عیاشی و ده خزو لوفری هم ده چه زمونگ خز بدماشانه و لوفرانه و عیاشی دی. بی بی خدیجه رضی اللہ تعالی عنها رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا چه ده الفاظ اوی نو حضور علیہ السلام و فرمایل پا خدا قسم ده بی بی خدیجه ده خبر و زمان ملا تا پشتی ورکڑا او ما نا ټول گبراٹ چه او اغا ده ده خبر و لره نو عرض می داو چه دارم بنی آیاتون ده قرآن کریم دی چه پغار حرا کی پسلو اختم کال ده نبوت ده پیغمبر علیہ السلام ده عمر بانده را نازل شو او در وقت کی نبوت ام سردار کونین تور کرے شو عزیزانو تلقین ور توشو چه دے خلق و توایا چه خدا یو دے خو خیال کوا اول سڑے چکم حضور علیہ السلام تا دا کور نبار ملاو شو نو آغا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ورتوے صدیقا ز پیغمبر شو ما تا نبوت را کرے شو او ما تا اولے شو چی دے قوم تا دا توحید سبقو خایا دوی تا اولے چی اللہ یو دے مالک حقیقی دا کائنات یو دے مؤثر حقیقی پا عرصیس کی یو دے دا خیر او دا شر مالک صرف دا خدای ذات دے بل سکرشت بیا د دومره لوی قوت او د جلال مالک دی چې دا غي څه انداز نشته ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ وی چې لا اله الا الله محمد رسول الله حضور علیہ السلام ورته فرمایل چې ابو بکر تا هو په کې د سچو چراو نکړ و یا رسول الله تو وڑو کے ما سرا لوئے شوے تا دا دنیا پا خبرو کی چرتا دروغ ندی ویلی نو دا خود دین خبرہ دا دی کی بسنگا دروغ ہوئے علماء لکی چے صدق چے سڑی تا پیش کے نو لازمہ نتیجہ تصدیق وی سردار کونین صدق پیش کو او ابو بکر صدیق تصدیقو دغه ورځ باندې حضور علیہ السلام ابو بکر تا د صدیق لقب ورکړو چې ته صدیق مانا رښتونه ځکه چې تا زما پړوم بنای وینا باندې ایمان راوړو په کې سچو چرا دی ونکړ عزیزانو ایمان دغه توایی او دین دغه توایی نن زمون خلی ټوکرای شوی قسم پا خدای دے که دا قوم دا قوم مونگا دیو غلط کار نمان اکڑیش بلکل که دوی آواز اکڑو چالا پا کچا گڑای کسی با شہید پا جنڈا کی راوتے دے زرگون خلق ور روانی مولا دے وی چگی کنا وای چې په جنډه کې وای شهید ښکاری کلاشن کوپم ور سره دی کدوی आवाज کو چې حلالتا ګلاب بابا مړ شوی دی او وینه په بو کې وغورځیدا به زمزم ته جوړ شو خزی دی چې نر دی ور روان دی
قسم په خدای کې را منی کی. کم کفریات و شرکیات و کچه دا قوم مبتلا دے نو کتور توے د چندخ رونا دی چه تے لان دے زور کے دوی پاس زور کے منے بے نکریش زکا چه مون کے صدق نشتا کدی اوزل اغا طاقت او پی جندو او اغا قوت تی او پی جندو مجال دے چی تبل طرف تلاش سوال نہ پیدا کی گی جستا پا دماغو کی خم راش دانن زمونگ دماغو نا چی منتشر دی او دا فساد مرکز دے د دې لوی وجه دا ده چې هغه طاقت او قوت مونږ پېژندلې نه اسې برای نام وایو برای نام هغه د اپریدو کار دی چې یو درې کسه په لاره روانو او یو ونې لاندې څملاسته او یو په کې نیمه شپه کې راپاڅېدی ویل چې یو یې خلایا یو یې کافر دی شم چې یو امرګری مې وده دی وزه دی یو داوم یو یخلو یا امرګری پیرا پاسې د کنزلې ورته وکړې ستا ودا سیدا سکړي چې ته یو داوې مو شیطان ای وتا څلک اوس هغه دومره نه پوهېدو چې یو یخلو یا یو امرګری مې وده دی وزه دی داوم چې دا وظیفه کول دی ته وډا به نه دی اوس نیمه شپه کې او را پاسې دلو الله یادول بدا سکې چې د خپل کور چرګانم در باندې پوی نش خزه ته دم پتاو نه لګي او نه بچو تا چې دې نیمه شپه کې را پاسې دلې دې او مونږ کې خزه ته او زمونږ دا شیخان میخان چې دی سه بده درې بجې براشي جمعات بډبای ډبډ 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 لکه څه چل دی تاجود ولا راغله ما طالبان د خوب او بس لکه خله دې خوار کا خو کور کې کاوا کنه جمعات خود تاجود او زه نه دی او نه جمعات چې دی د نفلونو زه دی تاجود او نفلونه په کور کې کاوا فرض ول جمعات ترازا ما په خبره پوهیږي ډیر شیخان داسې دي چې صاحب د نیمې شپې په دروازه ډبه طالبان دي په اور کې پراتی لکه طالبان دي یا به الکان دي یا به کتاب کتلې تر نا وخت یا به په تو ډب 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 څه سوچ او عقل خو اوس خلکو ته خیر دنیا دې روي خکړه په ډبار باندې چې شیخ سنت صاحب نفل لره تعجب چې کئ نو داسې به کې چې پل سے اتارو رہ گزر کو خبر نہ ہو جبریل پر بچھائے تو پر کو خبر نہ ہو نہ وضو جانتا ہوں نہ نماز آتا ہے عاشق دے عاشق دے او لیوانے دے بالکل نہ وضو جانتا ہوں نہ نماز آتا ہے سجدہ کر لیتا ہوں جب سامنے آتے ہو یہ سجدہ اگر ان کو روا نہیں یوں سجدہ کیجئے کہ سر کو خبر نہ ہو دا تندے لگول دا خدای نہ سوا بل چاہتا کفر و شرک دے دیڑتا وہی چی یوں سجدہ کیجئے کہ سر کو خبر نہ ہو او زمازڑا دیکھ پلی ما شکی تدا سے سجدہ ہو کچ دے سر تم پتہ ہو نہ لے گی اس پہ ایمانے وی تا سو پدے پوئے گی وائی ماما پوئے گی
یہ سجدہ اگر ان کو روا نہیں یوں سجدہ کیجئے کہ سر کو خبر نہ ہو دس سجدہ ہو کہ چیدے سر تا دن پتہ ہونے لگے دغا وجوہ مولانا ایروم نہ چاہتا پوسک وی اغا درد چی پزڑکی دے چا متعلق وی اغا درد تا عشق وی دے عشق مانا تا دا دے چا مانا مولانا ایروم ورتوی عاشقی چیست بگو بندے جانان بودن عاشقی چیست بگو بندے جانان بودن دل بدست دیگر دادن حیران بودن عاشقی چا مانا عاشقی دا مانا چی زان د یار کی زڑا غل اور کے او پخپل بے زڑا گرزی ستاڑبا تا سر نہیں تب بے زڑے سو زلفش نظر کردن و رویش دیدن گاہ کافر شدن و گاہ مسلمان بودن دیتا عشق داغ درد دے چی پزڑ کی پیداش نو آغا زڑا کی بل مرض بیا نرز بل بیماری نرز بدایو بیماری ور تلگی دلی دا دنیا دا بیمارو نا بے غم ای دانن منگ دا دنیا پا بیمارو کے اختائی دا دنیا او چاہتا چی دا اللہ دا درد بیماری ہو لگی آغا دا دنیا پا بیمارو کے نہیں بیا آداسی مفتی محمد حسن رحمت اللہ علیہ دا مولانا تھانوی رحمت اللہ علیہ خلیفہ ہو دا خپا گنگرین شو اسپتال کے ڈاکٹرانو ورتویلے چی دا فوراً پا دے غمانا کی پریکول پکار دی کنی ٹول بدن بے گنگرین شی او مرکی دا تیویلے چی حضرت دا خپا خوبا دی پریکی ویلے پریکی خو یو شرط بئی چی زما خپا پریکوی مالا با نشا نرا کوی دا او سنائی خبر دا پاکستان نرستو ویلی بی نشی ڈاکترانو ویل چی دم را غٹ اخپا پا غمانا کی پریکول ویل بس زبی اخپا نا پریکول ویل لکلی راکا کتا مرشوی تخپل زیمواری لکلی ورکڑ کدی اخپی نزمرشم زخپل زیمواریم خو نشا با نراکی نن دی موچای اخریم ڈاکتر دکان تا مندی وی چالا نشی ستن را توا امرم سامی ویز صحیح دا سی کرد یا پا کچا شیخ میخلا ورشی یا ملالا ورشی چالا موچای خوڑلا چی پی دموا چی نور زیاد چی دم خوچت شیر ہے او دم لب خلا پیدا کین و علا با دم اثر کئی او زمون خلی او دمون مفتی صاحب وائی چولو اپریشن ٹیٹر کی اس پہ غسولو باندے ڈاکتران اختشو دتم گوری خپم غسائی دے مسکے مسکے کی خپائے غسکڑا پا دے بیخ کی پٹائے مٹائے والا اکڑے وارتے یوڑو ڈاکتران اریان چی دالا سچر سبالا والا رالا چی مڑ بئی چرال مفتی سے ورطا خندل ویلے سنگے ویل بلکل ٹھیک ٹھاک ہوں درد مردے کچھ بھی نہیں کچھ درد نہیں ڈاکٹران اور اونی وچی مفتی سے مونگ با پویا ہو دا دمرا لوی اخپا بینشی پریکول
مون خود بالکل جن کے انقلاب راوس. اگر جاؤ بھائی تم لوگوں نے اپنا کام کیا میں نے اپنا کیا کام. ویل نا جی ورتل نے میں پرے دی وے نا وے تاسو چ زما خپ پر کول شروع کړه نو زما نظر پہ یو حدیث د جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اجر ور کئی نو ما اسمان تا کتے چه خدایا ستا دا حبیب حدیث تے اور اشتیا دے دروغ ندے نو دازغیم تا اجر ور کئی ما نا خصابت اخ پپری کی گی چه مالا بسم را اجر را کئی ویل پا دے حدیث کی ملا سوچ تمام شوئے نو چه تاسو بیا واد تم وڑے مو پٹائے مو مرا تا کڑے زما عزیزان ستا پا دی ملک کے دا سی خلق تیر شوی دی چه خپت غصے گا او نشرا نیز دینک دا غی وجہ سوا چه زرائی صرف دا خدای کورو بل سوک پکی نمو نو چه زرائی دا خدای کور شو او بل سوک پکی نئی خپت چه سر غصی گی ولی امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ پا کربلا کی چی پا مرائی والا چاڑا کی خوا مرائی نگو سیدہ امام حسین ورطوئی شمر ڈلی تا چی او ظالمانو دے مرائی باندے کتر قیامت تورا راکا گی دا با نگو سیگی ولی داغا مرائی دا چی رسول اللہ کول کرے وا پا دے زید جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شنڈے لگی دلی دی نو آغا مرائی چر تا تا غسولے شی چی پچا دے پیغمبر شنڈے لگی دلی زما سر کا غسے چل در تا خیم ویلو خایا ویل ما پرید چیزی او دو رکاتو نفل و نیتو ترم او پا سجدہ کلار شم زب سبحان ربی العلاوی مو ترستو طرف نا زما سٹ غس کا دا سی خلقم تیر شی تاسو خیال نہ رہی مونگ چی مونگ نند دنیا پریشان ہے زمونگ نگیر چاپیر ولی دی زکا دی چی زمونگ زرد خدای کور ندے زمونگ رد شیطان کور ندے ظاہر رنگ ٹنگم دا مسلمانائی جوڑ کرے دے لیکن زمونگ اندرون چی دے اگا پلیت دے گندہ دے او تور دے نو پا دے ملک اگو رائی دا دنیا پریشانہی دی او زمون پہ سار دے دا دنیا پریشانہی ملکو نا خو نورم دی پا دے دنیا کی منگولنن دا خدای پا عظیم قہر اختیو دا غی وجہ دادا چی ترو آؤٹ ٹول ملک کے زمون خلق اڑا چی دے آ دا خدای دا مینی کور ندی زمونگ رچ دے زمونگ دا جن قانون آغا قرآن ندی آغا ابو بکرو چی پیغمبر ورطول تصدیقی زکا چی تازما پڑن بای وینا باندی ایمان روڑ بیاد سو اکڑا جنگ دے جنگ لے تیارے کی گی پیغمبرو فرمائل چھ مال روڑی جہاد دا پارا چندہ کی گی اس خطاسو طویلے شی چلکہ دا جماعت جوڑی گی چندہ واچے وی نپکے یو روپے ورواچے دیکھو گو رہی جماعت لچی یو روپے ورواچے نو تب جنت پر روپے والی طاقت تی دی پینزو زرو دا ورکولو دی او ورچه چی دی پچنده کی یو روپای نو قیامت که دی جنت دروازه که با در بانچی ولاری روپای با واپس در کی جزا ماما پا دی روپای جنت نکی دی نخ دی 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 خباسا او یاد زیارت پورزی دی دکاندارانو دا تیڑی پیسی خی تیڑی پیسی نی
دا ایخی نه چه دا ملنگان رازی جی دا خدای پنامه نه یو تیڈی پیسه دو ورکی یا یو پینزه پیسه وال ورکی هلکه دا سکه زیارت پرست دا ملنگان رازی خان دا ملنگانو لطب دو روپای ورکوله شی کنی روپای خو ورکوله شی او ترکیاو دیکو پا پینزه پیسه وال بانده ها پا دیبم تا جنت لزه در سره پا گاوند که قربانی دی کره وا او غوخو نا دی فریجو نا ڈک کره او پا گاوند که خلکو در سره د مسور و دال پخ کری تیکه دی نداور لگلی تر ننا پوری فریجو نو که غوخی پرتی دی تیکا دی نداور لگل پختنا دی من نداکڑی جی دی گاوند که چا قربانی نداکڑی یو پاو تیکا خوارو لگل وای پا ایمان کیگی بس کیگی بس مسئله خدا دا و قانون خداوندی داده چه پا یو گاوند که یوش پا چا نهارا تیره کرا طول مالا با پی خدای جهنم تلیگی طول مالا طول کنده طول کله جهنم تبزی مونگ با جهنم تنزو تاسو با جنت تزی ماما تاسو با جنت تزی تاسو چه جنت تزیو برشو چه توتی شو پا جنت کی کنو لاچه در که سوک مرشی وای حای بیگا می خوب کتو چه شین باغ ده او تخ پا که پروت ده او پا تیخان ماما پی نیغ ناس ده او دا ملیکی ورطاوڑی پا تیخان ماما پی نه پا تیخان ماما با ده پا دوزخ که گوره چه پا دا سنبای کوتا که ورمندی که پا تیخان ماما پا تخت ناس ده جنتون نشتا کاکا اسی او فراد ده دوکا ده ده نفس چی مونگ زان لور کرده ده پا خدای قسم چی پا منزونو ده ده محراب سوره کی ده محراب چی پا منزونو سوره کی چی ده جنت بویو نگوره چی تا ده غریب ده لوگ علاج نی ساتله او تا ده غریب او ده یتیم ده لوگ علاج نی ساتله تاسو پوشوئی پا خبرم لوی راز دار تاسو گوره لن در تاوی یو سڑه راغو تپوس کئی چی جی دبگره تکم علار تلی دا تا دکاندارانو نام تور خلی جی دبگره تکم علار تلی مریض دیرا سرال تا داکتر تای بوز دا سی نیغ زان دا سی وای ور تکنه دا سی نیغ دا سی نیغ زب ور تا نوی را پاسا سرک بانده ور سر ادره گا لار ور دسیده که چه نیغ زا چه خواده خوانه شی و چه یو دو دره فرلانگ لار شی تا پوسو کا دبگره بای بیا نیغ لار شا الته اولوی بیلڈنگ بدر تخکاره شی خیبر میڈیکل سنٹر پیلی کری دی دغزه که تا پوسو کا پلانه داکتر الته سرک تب ور سر روز دادوی دا چی نیخ یا سره او تر ده جی گلبار تزم الار را تنه دمان دا سلار شا چوک کیو دره گلاره رازی اگه که بس ورش تاسو دا سی وایی که نوایی تسپی موم لاز کی نا را پاس سرک تور سر روزا رشکا ادراوا او رشکو والا تخوار زی معلومی نورتا ہے چی گلبار کے پلانی چوک کے دا سڑے کس کے پلانی زی کے دا سڑے کس کے
پا خدای می دی قسمی چه دا تیا کالو منزونا پا دی مخ خدای درولی چه یو لار چانا خطا شوی وی ورطا دی سما نکڑا پا غیبا منزونا پا مخ درولی و جهنم تا با دیوار دا تیا کالو سره راغه جماعت ترانه نواتو جماعت ترانه نواتو بیمار ده جماعت که تینا متیازه لاره چه متیازه تلاره امام ورتزان لپا کوتک گوتی وی او دا منزگزار چی دی دا سیبا زان لورتا پا کوتک گوتی ایخ ده دی بیڑت تباک پلانه شی بینگلی جماعت تی پلیت زوان جماعت داغه پا متیازو نده پلیت جماعت پا خدای قسم پا مونگ پلیت ته چه مونگ پلیت سه سجده پا که لگه پا مونگ پلیت آخو ظاهری پلیت شو و ببا پیواره پاک بشی خبر اخلاصه جماعت پا مونگ پلیت ته بطواف کعب رفتم زی حرم ندا برآمد بطواف کعبه رفتم زی حرم ندا برآمد چی بیرون خانه کردی که درون خانه آئی وی کعبه تلاڑم آوازی راتو کچی بار دیس دنیا پلی تکڑا چی اس دن نراغ لی با زمین چو سجده کردم ز زمین دا برآمد که مرا خراب کردی تو با سجده ریائی پز مکمی چه سجده اکڑن از مکی را تاواز اکڑو چه زده پلی تکلم چه داد ریا کاره سجده پا ما لگوی مونگ پلی تک جماعت پا مونگ پلی تک چا چه پکی متیازی اکڑی آ پاکی دے شی دا زچ پکی چکم دا نشی پاکی دے دا پیغمبر مجلس لگی دلے دے پا جماعت کی یو اعرابی راغے بانڈے چے مجلس کے ناس تے متیازی وراغے چی متیازی وراغے پا مجلس کی را پریخ ہوئے ہوئے اکڑی پا جماعت کی حضرت عمر وغیرہ ورطا پا غصہ شو چی نیک بختا پا جماعت کی دی متیازی ہوگی پیغمبر علماء پری دی چی تش پورا متیازی ہوگی علماء محدثین وائی چی دا سڑے قمقلو چی پا جماعت کی متیازی ہوگی نا پویا و نا پویا دو دا ورطا پتا نو چی جماعت پاک چی دی اغیوی نا خبر دا نوا چا بانده چه دا جماعت پا عدب نپویدو دا پیغمبر پا مجلس پویدو او دا جماعت پا عدب نپویدو خبر داوا چه دا پیغمبر پا مجلس که ناس تو او ورغ لکلکی تشی متیازی لکی خیالو کو چه که بحر متیازو تزی دا دا پیغمبر بیان در نفوت کیگی او کنزی ال تا ٹنگی دینشی راشا پا دی جماعت کی متیازی اوکا دا با بیان پاک شیخو که دا پیغمبر بیان در نتیر شو دا بیان رازی واپس ابرا داوا دا متیازو علاج شتا دا پاکی دیشی خود پیغمبر بیان کدر نفوت شو دا بیان رایس مازیگر ٹیم که تبلیغ والا بیان که دی منزه نرستو حدیث بیانی گی دی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او تا کیڑای واغستے او تیووا تی دا حدیث چی در نفوت شو چی ستا عمری دا عجر او ثواب بدر تا بیا ملاو نشی چه ستا عمر اس خطر ایزا منز میں ہو که ستا منز سے دیکھ دے دی ستا او باسا تا دیکھ پل منز تا پوئی
موز دیو کو دا پیغمبر حدیث نو تختی دی دا پلارو نک دی بیڑا تبا دا موز دیو کرو قرآن بیان دو داغی نو تختی دی عمر لد بیڑا تبا شوا عمر لگرک شی دا زور با آغا وقت کی پتا لگی چه سو وقت که ده حشر میدان لگه دلی او ده پیغمبر ده حدیث او ده قرآن او ده پیغمبر ده شفاعت مقابلی او وقت که بمونگ تا پتو لی عزیزانو قرآن عظیم عظیم کلام ده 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 پارا درد پکار ده ابو بکر صدیق کور تلارو ټول مال روڑو پیغمبر تے پیش صحابہ لار چا نیم روڑو چا سلورما چا درما چا ابو بکر غلے غندے ناس تے صحابہوں نے تپوس کی گی سمرا مال دے روڑو جی درما ایسا سلورما ایسا عمر وہ اس مان نیم روڑو جی. ابو بکر تا سمرا روڑو ویل ما پروانے کو چراغ ہے بلبل کو پھول بس صدیق کے لیے ہے خدا کا رسول بس یا رسول اللہ ستا دخلینا دا مال ٹکے ہوا تو زما دی پا خدا قسمی چی کٹوئے و سمسیمیم پا کور کی پرینا خوار سے میرا اوڑاو پیش دا ما شکی دخلینا چی دا مال ٹکے اوزی او مال کی دی زوین چی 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 مات کنڈولم کور کے پرے خونستان آمو بدا شکانو پر رجسٹر کی نہیں لما عزیزانو دیتا سوچ کوائے دیزلے کی کور جوڑو لغواری کور دا خدای اول نمبر اس پدے بسر انشاءاللہ راتلون کی جمعو کے باس کہو چا کور بجوڑی گی سنگا اس نن یو واقع شوی دا پجیٹی روڈ باندے داہلی شیعو یو مدرسو پاغی کی مولانا عارف الحسینی صاحب اسید با داد شیعو لوی عالمو اغنن سار پینز بجی چا قتل کرے آغا سارا چکم ٹوپک والا او گن مینو آغا ہم زانویشتے دے عزیزان از دو ڈالو سارا تعلق لرم یو جمعیت العلماء اسلام مفتی محمود گروپ سارا او یو انجمن تبلیغ قرآن و سنت سر پا دے دوارو ڈالو کی زما ایمان دا دے دا سلویخ تو کالو دا مولا توب چی زد تشدد قائل نیم ند فرقوارانا فساد قائلیم د جمعیت العلماء اسلام منشور چې دی هغه د فرقه وارانه فساد نه دی زما ایمان دا دی او زما د ټولو ملګرو ایمان دا دی چې اسلام د دلایلو مذهب دی او اسلام د رسول الله صلی الله علیه وسلم مونږ ته پریخ ہے مذهب دی رسول الله صلی الله علیه وسلم داسې کولی شو کنه چې دعا یې کړې وې چه خدا آسمانی یا فترہ ولی و زما دا ټول قوم تبا کی دا سی کولی شو کنا ها جی لیکن داغی سرا سرا باغت سوی کپ کارو بے اویش تو ام پو بدل کی بے وی چه اللہم اہد قومی فینہم لا یعلمون خدا زما دے قوم تا ہدایتو کی دین پوئی گی پا طائف کے پکارو اویش تو جبرائیل ور تراغے چه او آیا چه دا طائف پا بلا در تواڑو مو ٹول قوم تباکم
لاسی اوچت کو وی خدای زما قوم پا ما دا کانو بارانو که یا اللہ دا دی پا بدل که تپی دا رحمت بارانو زد دی قائل چاچ دا حرکت کرے دے ز د دې منبر طرفنا پاغه لعنت وایم پر زور مزمت کوم او حکومت ته پکار دی خیر حکومت ته څه پکار دی حکومت تر اوسه چا بدل واغستو چې لا دا غریب پاتې شو خو پکار دا دی چې دا قسمه دهشت پسند تا دا سه سزا ورکړې شي چې عمر لا یاد لري او بیا دا سه حرکتونه کی عزیزانو ټول ظلم په دې ملک کی حکومت کوي لس لس کال او شو د 302 کې سنو کې په پانسی گارد کې صفای سړې وجلې ده گواهی مکمل دي های کورٹ فیصله مکمل دي سپریم کورٹ مکمل ده تر اوسا پورې د پانسی په کوټو کې پراتې دي چې پرانا ورځې سړی وشتی دي لا یو سړی تر اوسه پانسی کړی نه دی زه خو زه کوم چې په دې ملک کې شری نظام پکار دی شری نظام وې قاتلونه وشي د مقتول وارثانو له ټوپک ورکا او په میدان ادروا وې اولای او غلم شي او غلم سره په هوا کې غوخه والو زی شریعت خودی ته وای کیس ته صاحب اول مجسریټ سره بیا ششن جج سره بیا های کورٹ کې بیا سپریم کورٹ بیا اپیل دی او رحم درخواست ته پلانې دی پلانې دی سلوری قهر باندې دا قوم دا انگریز دا قانون دلا ساخته دی دا د لارډ می کالج جوړ کړي قانون دې ستاپ دې ملکي چې مجرمانو ته تر اوسه پورې هیڅ سزا نه ملای انګريز د سي قانون تاله جوړول چې ته په خاور ته ګوري تاسو نه د سي قانون جوړ انګريز خو هغه قانون در در جوړ کړي چې سړی به دې مرشي او د خزه د جامو نه بم په مقدمه کول خلاص شي بیڑی با دی تباشی او منزل مقصود تبا پی نرس نو اللہ دیو کی چه دی ملک قانون صحیح او دی ملک نظام صحیح او هر مجرم تا دی خپل جرم صحیح سزا ملو شی واخر دعوانا ان الحمدللہ دبا نارا وهم تر مرگا لے من زندہ باد فضل الرحمن زندہ باد دا برگ نشان او دا دے برگ نشان کاروان زندہ باد فلو رحمان زندہ باد فلو رحمان زندہ باد زبان آرا وهم تر مرگا لے من زندہ باد فلو رحمان زندہ باد دا برگ نشان بدا بغداد جیلانی سران پسو بہن شام بدا دیو بند مادانی سراؤ ہم دا غارنگ بدا امام ربانی سراؤ پار سات بدا دیو بند مادانی سراؤ لاستاد دا چی دیرا غل ہر زمان زندہ باد فلو رحمان زندہ باد فلو رحمان زندہ باد لاستاد دا چی دیرا غل ہر زمان زندہ باد فلو رحمان زندہ باد فلو رحمان زندہ باد دا برگ نشان او دا دے برگ نشان کاروان زندہ باد فلو رحمان زندہ باد فلو رحمان زندہ باد زبان نارا وهم تر مرگا لے من زندہ باد فلو رحمان زندہ باد زبا تر مرگ دا نارا وهم پا جار باندے زبا نارا وهم تر مرگ دا پا جار باندے دا خپل مهم بخوارا وهم پا هر دیار باندے آئے کاروان زامن
منگ دے روان پسا مالار باندے حق چے منزل ترا ساوی دم شران زندہ باد فضل و رحمان زندہ باد فضل و رحمان زندہ باد حق چے منزل ترا ساوی دم شران زندہ باد فضل و رحمان زندہ باد دا برگ نشان او دادی برگ نشان کاروان زندہ باد فضل و رحمان زندہ باد زبان نارا اللہ اکبر زندہ باد زندہ باد زندہ باد زندہ باد زندہ باد زندہ باد زبان آراوام تر مرگا لے من زندہ باد فضل و رحمان زندہ باد مونگ پدی ملکی با قانون دشاریت راولو مونگ پدی ملکی با قانون دشاریت راولو دخلی پلا پنا دا مونگا حقیقت راولو دا امتیان بپا یو تار کے دا حضرت راولو چی ویر خطون مسلمان دا مسلمان زندہ باد فضل و رحمان زندہ باد زبان نارا و ہم تر مرگا لے من زندہ باد فضل و رحمان زندہ باد بلن کے رب لراز مارے درب و دود و تلے آئے قربان وی بزان لہا کلاو آود و تلے دسی آسط میں دان تانن ابن محمود و تلے دعا کم ورطا بیا بیا مردی میں دان زندہ باد فضل و رحمان زندہ باد فضل و رحمان زندہ باد دعا کم ورطا بیا بیا مردی میں دان زندہ باد فضل و رحمان زندہ باد فضل و رحمان زندہ باد زبان نارا و ہم تر مرگا لے من زندہ باد فضل و رحمان زندہ باد مونگ ددی ملک ملگور جہالت رکاؤ ہم ور سارا بدو انگریز سامراجیت رکاؤ دا منافق و دا کاذب با اشاعت رکاؤ چی ختماوی غلط رسوم دغا انسان زندہ باد فضل و رحمان زندہ باد فضل و رحمان زندہ باد چی ختماوی غلط رسوم دغا انسان زندہ باد فضل و رحمان زندہ باد فضل و رحمان زندہ باد زبان نارا و ہم تر مرگا لے من زندہ باد فضل و رحمان زندہ باد فضل و رحمان زندہ باد چی دا گلشن نئی زامنگ دی زاغان شڑولی چی دا گلشن نئی زامنگ دی داغان چڑلی دا شیخ الہل پکی عادت کی شرم خان چڑلی عرض می داد چی دا ملک انگریزان چڑلی دا بجلی گر او بی نوری غندی نران زندہ باد فضل و رحمان زندہ باد فضل و رحمان زندہ باد دا بجلی گر او بی نوری غندی نران زندہ باد فضل و رحمان زندہ باد فضل و رحمان زندہ باد زبان نارا و ہم تر مرگا لے من زندہ باد فضل و رحمان زندہ باد فضل و رحمان زندہ باد بحر عمیق دا علم کان دا دین غم خوار دے سکو بحر عمیق دا علم کان دا دین غم خوار دے سکو مفتی اعظم شیخ الحدیث امون سردار دے سکو مر گیا آیا زمون قافل سالار دے سکو بحر عمیق دا علم کان دا دین غم خوار دے سکو مفتی اعظم شیخ الحدیث امون سردار دے سکو مر گیا آیا زمون قافل سالار دے سکو
سیاسی خلق کی شو شیخ د سیاست بللے و محدث وارث د علم نبوت بللے فقہاؤں کی شو بار فقاہت بللے مفسرین کی بھی مثل شہر یار دے سکوں مفسرین کی بھی مثل شہر یار دے سکو دا فصاحت بلاغت ہاغا تاجدار دے سکو وارث دا دل دا محمد خیر الابرار دے سکو بحر عمیق دا علم کان دا دن غم خوار دے سکو مفتی اعظم شیخ الحدیث زمون سردار دے سکو مرگی اوائے زمون قافل سالار دے سکو ددا پا مرگ باندی ماتا پا پاکستان راغ لے آئے سراد لاسو پسل پنجاب بلوچستان راغ لے دا اسلام زندہ باد مولانا مفتی محمود زندہ باد زندہ باد مولانا قل الرحمن زندہ باد زندہ باد مولانا قل الرحمن زندہ باد زندہ باد مولانا قل الرحمن زندہ باد ددا پا مرگ باندی ماتا پا پاکستان راغلے سراد لاسا پسل پنجاب بلوچستان راغلے دا اسلامی دنیا پاری او مسلمان راغلے بلبلان جاڑی چیز منگ سب زوار دے سکو بلبلان جاڑی چیز منگ سب زوار دے سکو خزانت دا کمار آغ للی بہار دے سکو دلاہوری دا صحبتنو خبردار دے سکو بحر عمیق دا علم کان دا دن غم خوار دے سکو مفتی اعظم شیخ الحدیث زمون سردار دے سکو مرگی اوائے زمون قافل سالار دے سکو ددا پا مرگ باندی ماتا پا پاکستان راغ لے آئے سراد لاسو پسل پنجاب بلوچستان راغ لے دا اسلام زندہ باد مولانا مفتی محمود زندہ باد زندہ باد مولانا قل الرحمن زندہ باد زندہ باد مولانا قل الرحمن زندہ باد زندہ باد مولانا قل الرحمن زندہ باد